ما د ملکی خو خبر دی زما اخلي نا خبر ده د کار سرکار نه دی ما د ملکی خو خبر دی زما اخلي نا خبر ده د کار سرکار نه دی او د کشمیر خلق دیوارو کې پزلا اسرائیل پښتنو نه اوسګار نه دی ډیر معنا بل یو دو شعر دي چې په تورخم باندې زنجیرو تړي لکه پښتون لچ زمیرو تړي چې په تورخم باندې زنجیرو تړي لکه پښتون لا چې زمیرو تړي چې لر او بر سره زغملې نشي صبر ځان سره کشمیرو تړي ډیر معنا یو نظم دی صدر سی اجازه ته نظم دا ملګری کله کې ناست راشي دا نظم دی ستاسو د ټولو لپاره نظم عنوان دی راځه چې لک په حال د پښتونخوا باندې جرګه شو او راځه چې د یو بل سره د ځان په ویرخته شو نو راځه چې د درمندو د ټکور خبره وکړو راځه چې مسیحا سره په کور خبره وکړو نو راځه چې د دې جبر او استسقال پښتنه وکړو راځه چې په شریکه د خپل مال پښتنه وکړو نو راځه چې ورته روی د خدای قران کې د ملګرو راځه چې ورته مال کې د ځان کې د ملګرو نو راځه چې ټول پښخړه د هر چا نه تپوسو کو راځه چې د قاضي او د مولا نه تپوسو کو نو راځه چې د دې خوري هر دشمن لماته ورکو راځه پننوات چې یو بل غاړي ورکو نو راځه چې یو ناره د اتفاق وکړو ملګرو راځه چې لګ کرکا د نفاق وکړو ملګرو نو راځه چې مرور رونه په خلاق کو سره کینو راځه چې د دې خوري حق ادا کو سره کینو نو راځه په فلسفه چې د خپل ستر رهبر روان شو راځه چې په شریک ټول د امن سفیران شو نو راځه چې د غورانه ما شوړه په تنستکو راځه چې د دې خوري حق ادا زره زره کو راځه د پیغلو سړو لرا ټول چې شړ شمی کو راځه چې هر پښتون د پښتونخوا د باغ مالکو راځه چې خزانه د خپل غرونو را برسیر کړو راځه چې شاړ زمکه د سیندونو سره سیر کړو نو راځه چې د دې خپل غرونو خپل کان کونان شو راځه چې د دې خپل وسایل واقداران شو راځه چې په شریکه سره ملو تړو ملګرو راځه د غاصبان بد دي زې شړو ملګرو راځه چې د چترال نه تر بولان په ګډا شو راځه چې د یو بل سره په خپلو کې پخلا شو نو راځه چې د ټوپک په ځای قلم په لاس کې واخلو راځه چې لږ د امن دا علم په لاس کې واخلو راځه چې د یو بل سره جرګه شو مرکه شو راځه چې د ظالم خلاف یو موټی شو یو خله شو بیا ګوره دا دنیا چې د پښتون وحدت منی کنا بیا ګوره چې غاصب به ورته سر په ځمکه ږدي کنا بیا ګوره چې تیرې د ظلمتونو په شا ځي کنا بیا ګوره چې دا خوره سرګلان را ټوکوي کنا بیا ګوره دغه ظلم چې ظالم ختموي کنا بیا ګوره د رواج د زنځیرونه بشلوي کنا بیا ګوره چې په خپل خوره خپل اختیار ګټي کنا او بیا ګوره چې په ځل سره بټول په ګډا ځي کنا بیا ګوره چې په ځل سره بټول په ګډا ځي کنا ډیر مان نه اورېدو